بیا می پزړه را ورې دل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی لرم د زړه ور سره مینا مینا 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 دوست الله دې نازول نبی دوست الله دې نازول نبی پمرسلانو کې ډېر خل نبی پمرسلانو کې ډېر خل نبی بیا می پزړ را ورې دل نبی بیا می پزړ را ورې دل نبی پمرسلانو کې ډېر خل نبی پمرسلانو کې ډېر خل نبی دستر گو تور دل قرار دے زمان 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 پمدینہ کی اسے دل نبی پمدینہ کی اسے دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی د محمد رسول الله قربان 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 د امت غم کې زور دل نبی د امت غم کې زور دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی خدایا ما بوز د جانان کلیتا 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 دمه ارمان چې می قتل نبی دمه ارمان چې می قتل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بس جدائی دا ډېر ګران ګرانا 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 د دې فانی دنیا نه تل نبی د دې فانی دنیا نه تل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی پمور سلام کې ډېر خل نبی بیا می پزړه را ورې دل نبی
بیا می پزڑ را وری دل نبی پا مرسلان کی دیر خل نبی پا مرسلان کی دیر خل نبی ملگرو ما عبدالجلیل توحید یار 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 دل په مینا دستا یل نبی دل په مینا دستا یل نبی په مرسلان کې ډیر خل نبی په مرسلان کې ډیر خل نبی بیا می پزړ را وری دل نبی بیا می پزړ را وری دل نبی په مرسلان کې ډیر خل نبی په مرسلان کې ډیر خل نبی په مرسلان کې ډیر خل نبی شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب حضرت مولانا عزیز الرحمن ہزاروی صاحب حضرت مولانا مفتی عبداللہ شاہ صاحب مفتی فضل غفور صاحب مولانا مفتی ندیم محمودی صاحب حضرت مولانا پیر حزب اللہ جان صاحب امیر مولانا مفتی شہاب الدین صاحب حضرت مولانا اکرام الحق صاحب او د نور خکلو خکلو د عالمانو تقریرونو او د بیانونو د پارا زمون د بیاناتو چینل صدای اسلام بیانات سبسکرائب کړئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او د گھنٹی نشان باندې کلک کړئ چې هر نوی بیان او تقریر په وخت وګورئ. شکریہ. عالمان زندہ باد.